سلامونه، وخت په خیر. د نن شپې خبری ساعت ته ښه راغلاست. نن سه شنبه د سرطان میاشتې دریمه او د میلادي کال د جون میاشتې درویشتمه نیټه ده. په پیل کې د څو مهمو خبرونو سرټکی. په افغانستان کې داعش ډلې سره د مبارزې لپاره د روسیې او امریکا لیوالتیا. د بګرام زندان څارنوالانو د وژلو په تور د کورنیو او بهرنیو کړیو تورنیدل. دای اخیر از سوی گروه های عرصتگان طالبا پروسه سر را اسید می رسند و قابل نکوهش است. د کرونا ویروس سره د مبارزې پیسو کې د احتمالي فساد شتوالی. تقریبا چند شفاخونه در اینجا نیمه کاره داریم که هیچ کدام اینا تکمیل نیست که یک بخش آی سی یو درست داشته باشه و دسترس مریضا باشه، متاسفانه نیست. د ترکی شیرلاین لوری کابل سره د پروازونو بیرته پیلیدل. او په پاکستان کې د کرونا ویروس د پراختیا خبرداری. قدر من لیدونکو، بیا هم ښه راغلاست. اوسم بشپړ جزئیات. د امریکا متحده ایالاتو د ملي امنیت شورا پخوانی سلاکار په خپل کتاب کې د ډونالډ ټرمپ له لوري په افغانستان کې له روسیې سره د داعش ډلې پر وړاندې مبارزه کې لیوالتیا څخه پرده پورته کړې ده. جان بولټن د خپل کتاب په یوه برخه کې د ولسمشر ټرمپ له قوله لیکلي چې هغه ویلي امریکا په افغانستان کې ماته خوړلې ده او پرېږدي چې روسیه په مشکل سره داعش ډلې ته رسیدګي وکړي. ټرمپ په یاد کتاب کې خلیلزاد یو بازی ورکوونکی کس یاد کړی او ویلي دي له طالبانو سره د سولې په برخه کې د هغسې یو کس ته اړتیا ده. بلخوا په همدې حال کې د بارنټ روبین په نوم یو امریکایي کارپو ویلي افغانستان ډونالډ ټرمپ ته هیڅ اهمیت نه لري او یوازې د دوهم ځل لپاره په ټاکنو کې د بریا لپاره له دې لارې هڅې کوي. د امریکا د ملي امنیت د پخواني سلاکار جان بولټون د جنجالي کتاب یوې بلې برخه کې په افغانستان کې روانه جګړه د ډونالډ ټرمپ له لیده یوه بشپړه ناکامي بلل شوې ده. د دغه کتاب په یوې بلې برخه کې راغلي چې ولسمشر ټرمپ د نومبر په اتمه په سپینه ماڼۍ کې په یوې ناسته کې په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو شتون یوه ناسمه او له شرمه ډکه ستراتیژي وبلله. ټرمپ په دې ناسته کې وویل په افغانستان کې زموږ شتون د وحشت ننداره ده، باید راووزو. د جورج بوش په نامه یو احمق انسان دغه کار کړی دی. مارټیس وویل داعش هم په افغانستان کې شته، خو ټرمپ وویل پرېږدئ چې روسیه یې غم وخوري. تر ټولو مهمه مسئله دا ده چې ولسمشر ټرمپ د افغانستان په اړه پر هیڅ څه نه پوهیږي. دغه هیواد ورته مهم نه دی. هغه یوازې غواړي له افغانستانه ووزي. هغه غواړي امریکا په داسې ډول افغانستانه ووزي چې په ټاکنو کې د بیا ټاکل کېدو لپاره ورته ښه وي. نور هیڅ څه ورته مهم نه دي. هغه له خپل سیاست ملاتړ ونه کړ. هغه د سولې هوکړې ته ارزښت نه ورکوي. هغه بې حوصلې دی. هغه غوښتل طالبان ډیویډ کمپ ته د دې لپاره راولي چې یوه تلویزیوني ننداره جوړه کړي او داسې وښیي چې هغه یو لوی سوله غوښتونکی دی. جان بولټن لیکلي هغه داسې انګېرله چې زلمی خلیلزاد به له طالبانو سره د خبرو پر مهال یا دې ډلې ته ډېر امتیاز ورکړي، خو په دې کتاب کې ټرمپ له خلیلزاده د یو فریبکار په توګه یادونه کړې او ویلي دي چې له طالبانو سره د سولې لپاره دغسې یو کس ته اړتیا ده. که چیرې زه یو افغان وای، دې پایلې ته رسیدم چې دا د افغانستان لپاره ګواښونکي ده چې دومره پر امریکا تړلی وي. دغه هیواد هم یو داسې شهواني، دروغجن او لیونی کس یې د ولسمشر په توګه غوره کړی دی. بولټون ویلي چې خلیلزاد په 2013 کال کې له طالبانو سره د خبرو په برخه کې ځان یو پټ کانال وښود او بیا تر هغې وروسته د افغانستان د سولې لپاره د امریکا د ځانګړي استازي په توګه وګمارل شو. خلیلزاد صاحب یقیناً چې طالبانو سره پخوا، یعنی حتی په نوي کلونو کې هم هغو خبرو اترو کې ارتباطونو کې و چې امریکې طالبانو سره کړي وو. ای که بعضې اختلافات خرد و بزرګې که د بینشان میایه او رای حل داره، چون دونالد ترمپ زیاتر یک فکر تجارتی داره تا فکر سیاسي. جان بولټن په خپل کتاب کې 130 واري د افغانستان او 10 واري د ولسمشر غني نوم لیکلی، خو بیا هم ویلي چې ټرمپ فکر کاوه چې لا هم حامد کرزی د افغانستان ولسمشر دی.
امریکا، ناتو، اروپای ټولنې او ملګرو ملتونو سازمان د لوی سرنوالۍ د کارکوونکو پر موچر د سوي برید په اړه د څېړنو غوښتنه کړې ده. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي دغه برید د هغو داخلي او بهرنیو کړیو کار بللی چې غواړي د سولې بهیر ټکنی کړي. خلیزاد دغه راز سولې ته د رسېدو په برخه کې ژر تر ژره د بین الافغاني خبرو اترو د پیلېدو ږغ کړی دی. دوه سرنوالان او د عدلي وزارت او بګرام زندان درې کارکوونکي چې د طالب بندیانو د خوشي کولو په پروسه کې کار کوه د دوشنبې په سهار د نامعلومو موټرسایکل سپرو له لورې د کابل په د سبز ولسوالۍ کې وژل سوي. د کابل د سبز ولسوالۍ په لاره کې د لوی څارنوالۍ د پنځو کارکوونکو له وژل کېدو د یوې ورځې په تېرېدو سره لا هم د پیښې په ځای کې د قربانیانو د وینې نښې نښانې او د دوی د موټر ماتې ښیښې لیدل کېږي. جلالو خلک ټول شوي ویل څه مسله ده، توره کرولا ده، نامعلومه وسله والو وژلي وو. که نه ښه کار یې ونه کړه، خوشي یې وکړه، ظلم یې وکړه، زیاتی یې وکړه، چې هر چا کړی، که دا خلک ګناه والا وی که بې ګناه وی. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمي خلیزاد په خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې دغه برید د کورنیو او بهرنیو کړیو د هغو هڅو ښکارندوی کوي چې غواړي سولې بهیر ته زیان ورسوي. نو حکومت او طالبانو ته پکار ده چې سولې ته د رسېدو او د تاوتریخوالي د پای ته رسولو لپاره د افغانانو ترمنځ خبرې ژر تر ژره پیل کړي. کسانی بودند که برای تحقق آرزوی مقدس مردم افغانستان و تطبیق تفاهم نامه صلح مبنی بر رهایی زندانیان طالب در کنار کارمندان سایر ادارات دولتی کار و تلاش می‌ورزیدند. این عملیات‌ها می‌تونه هم از طرف مخالفین پروسه صلح به خاطر خدشه‌دار ساختن پروسه صلح انجام بپذیره. سره له دې چې د دغې پیښې عاملین لا تر اوسه نه دي معلوم شوي، خو کورنیو چارو وزارت په دې اړه د خپلو څېړنو له پیله خبر ورکوي. به منظور تأمین امنیت بهتر و مبارزه با شبکه‌های جرمی و تأمین امن نظم عامه پلان عمل کابل زیر کار است. د لوی څارنوالۍ د معلوماتو له مخې په تیر نږدې یوه کال کې 23 څارنوالان او د لوی څارنوالۍ نور کارکوونکي په بېلابېلو مخیزو بریدونو کې وژل شوي، خو د هغو په اړه د شویو څېړنو پایلې لا تر اوسه هم نه دي خپرې شوي. د روغتیا وزارت په تیرو څلورو میاشتو کې له کرونا وایرس سره د مبارزې په برخه کې 6.5 میلیونه ډالر مصرف کړي دي. د روغتیا وزارت د مالی برخې رئیس وایي حکومت 155 میلیونه ډالر له کرونا وایرس سره د مبارزې په برخه کې ځانګړي کړي وه او 8.5 میلیونه ډالر بیا د نورو بهرنیو بنسټونو له لورې دوی ته ورکول سوي دي. خو د روڼتیا څار بنسټ وروستۍ موندنې بیا ښیي چې د روغتیا وزارت رهبري په ولایتونو او روغتونونو کې د یادو پیسو پر لګولو ډیر کم څار کاوه، چې له کبله یې د یادو پیسو په تړاو د احتمالي فساد شکونه راپورته سوي دي. د عامې روغتیا وزارت د راپور پر بنسټ له 155.1 میلیونه ډالرو بودیجه چې د حکومت لورې د کرونا ویروس پر وړاندې د مبارزې لپاره په پام کې نیول شوې، تر اوسه یې 6.1 میلیونه د دغه وزارت لورې د طبي وسایلو د پیرلو او د روغتونونو د جوړولو او بیا رغولو په برخو کې لګول شوي دي. ما در حدود 38 میلیون دلار دیگر از طریق خود تمویل کنندگان در امر مبارزه با ویروس کرونا به مصرف خود رسید. خب په داسې حال کې چې لا هم د کووید 19 ناروغۍ اړوند روغتونونو کې د امکاناتو او ظرفیتونو په تړاو شکایتونه شته، خو بیا هم د دغو پیسو د لګولو د څرنګوالي او شفافیت په اړه یې اندېښنې رامنځته شوي دي. تقریبا چند شفاخونه در اینجا نیمه کاره داریم که هیچ کدام اینا تکمیل نیست که یک بخش آی سی یو درست داشته باشه و دسترس مریضا باشه، متاسفانه نیست. د سرسم د افغانستان د روڼتیا څار بنسټ وایي د عامې روغتیا وزارت له کړنو د دوی څلور میاشتنۍ څارنې دا ښیي چې د دغه وزارت په رهبرۍ کې د څارنې د محدودیت له امله د دغو پیسو د لګښتونو څرنګوالی له زیانونو سره مخ دی. وزارت صحت عامه با مشکلات مدیریتی در سطح میانی و مشکلات نظارتی در سطح رهبری روبروست. له دې سره سم یو شمېر کورنیو د کابل له لرو پرتو او آن له خوست ولایت خپل ناروغان دلته په کابل کې د افغان جاپان روغتون ته راوړي دي. قدر پول کجا میره؟ چی میشه؟ اگر درست مصرف میکنن خیلی کجاست؟ چرا مردم نمیبینه؟ چرا مردم از استفاده کردن میتونه؟ خوست که شبخانه ده کدری پنم په غیر کدری نه پنم شبخانه ده نه اکسیجن لري او نه بل شی لري او نه بل شی لري. دلته چې موږ راځو 15,000 افغانۍ موږ نه امبولانس اخلي مریضانو په خاطر. موږ دې خوا راغلو اوس مریض راوړه افغان جاپان شبخانې ته، دلته دوا نه لري، ډاکټر اصلي نه لري، متخصص ډاکټران نه لري، ټول نرسان دي.
له دې سره سم عامې روغتیا وزارت پاکستان ته د افغانستان د مصنوعي سا اخیستنې د دستګاه او د قاچاق کېدو مسئله ردوي او وایي چې دغه وزارت د مصنوعي سا اخیستنې 215 دستګاوې په واک کې لري او ټاکل شوي په نږدې راتلونکي کې په آلمان کې نږدې 600 نورې پیرل شوې دستګاوې هم افغانستان ته وسپارل شي. ویل کېږي چې په هیواد کې پر کرونا ویروس د تایید شویو اخته کسانو شمیر 9431 ته ورسید. د ولسمشری مانی ویاند وای ولسمشر د لا ډیر بحث او خبرو لپاره د رسنیو په قانون کې د تعدیل طرحه له ملي شورا څخه د کابینې غونډې ته ورغوښتې ده. صدیق صدیقي ویلي له ټولو اړخونو سره تر سلا مشورې وروسته به د رسنیو قانون د تعدیل طرحه کې ګام پورته کیږي. بل خوا د رسنیو یو شمیر ملاتړي بنسټونه وایي احتمال لري چې د رسنیو په قانون کې تعدیلاتو طرحه د یو لړ سیاسي فشارونو په نتیجه کې جوړه سوې وي. د عدلیې وزارت د تقنین چارو مشر وایي د ټولیزو رسنیو قانون د تعدیل طرحه 15 کاله مخکې د اطلاعاتو او کلتور وزارت له لورې دغه وزارت ته لیږل شوې وه. د سند تقنینی معمولا مرجع تطبیق کننده طرح تعدیل میاره. وزارت عدلیه مکلفیت داره که عباراتش تنظیم کنه، حکم و نهی ترتیب کنه غرض تعیین مراحل. ریکارد پیش ما موجود است که دیدگاه های برخی از نهادهای حامی خبرنگارا که در جلسه حضور داشته مبنی بر تایید طرح موجود پیش ما وجود داره، به این معنا که مشوره همراهی از او صورت گرفته. دغه طرحه چې دیارلس مادې د رسنیو د کار پر وړاندې محدودیت جوړوونکي بلل کېږي د 1390 کال د لیندۍ پر 25مه د کابینې په ناسته کې تایید شوې، خو په هغه وخت کې هم غبرګونونه راپارولي وو. قوانینی که ارتباط میگیره با حقوق اساسی با باید یک کمی با می شرایط وفق بکنه، شاید یکی از دلایلش همی بوده باشه. و همچنان در جریان انتخابات هم معلوم شد که رسانه ها بسیار افشاگری کردن، یک نوع عقده‌گشایی حکومت میتونه در برابر رسانه ها هم باشه که چوب حکومت برنامه داشته وقت هم بالای رسانه ها محدودیت وضع بکنه و بالای آزادی بیان محدودیت وضع بکنه. ولسمشری مانی وایي حکومت به د رسنیو له استازو سره تر بحث وروسته د ټولیزو رسنیو قانون د تعدیل طرحې په اړه پریکړه وکړي. در کابینه ممکن بیشتر روی از او بحث صورت نگرفته باشه و یا اینکه تا رسیدن به اون مرحله ما شاهد اعتراضات جامعه رسنیی نبودیم. د ټولیزو رسنیو قانون د تعدیل طرحه شاوخوا 40 ورځې مخکې د تصویب په موخه ولسي جرګې ته استول شوې ده. اگر حکومت در این راستا میخوان که تعدیلات بیارن، اونا باید تعدیلات خود به ولسی جرگه ارائه کنن که هم کمیسونا و کمیسون مشخص سر از اونا بحث کنن و بعد از اونا با تالار ارائه شوه. د صلاحیت لرون که محکمه له حکم پرته پولیس و امنیت او سرنوالی ته د خبریال د سرچینې افشا کول، د محکمې پر ځای د رسنیو تخطیو ته د رسیدنې کمیسیون ته د رسنیو د تخطیو د دوسیو په اړه د څېړنې او پریکړې د واک سپارل، د رسنیو په کار کې د سانسور لپاره د موقع برابرول، له بهرنیو نشراتو د ګټنې لپاره د تازه محدودیت وضع کیدل او د رسنیو د کار د جواز د لغوه کولو آسانه کول د ټولیزو رسنیو د قانون د تازه طرحې اندېښمنوونکې برخې دي. د کډوال نړیوال سازمان شمیرې ښیي چې د روان میلادي کال پیله تر اوسه نږدې 340,000 افغانان چې په ایران کې بې برخلیکه ژوند کاوه خپل هیواد ته راغلي دي. په داسې حال کې چې په همدغه موده کې له پاکستان څخه یوازې 1300 افغانان بیرته خپل هیواد ته راستانه سوي دي. په ایران کې د کرونا وایرس پراختیا د ایراني پیسو بې ارزښته کیدل او هلته د افغاني کډوالو د ورځنیو عوایدو کمیدل هغه لاملونه دي چې زیاتره افغانان بیرته خپل هیواد ته و کاله په ایران کې کارګر و او په دې موده کې څو ځلې په اجباري توګه بیرته افغانستان ته رالیږل شوی. خو دغه ځوان وایي په افغانستان کې د بیکارۍ له امله اړ شوی و چې په ایران کې له اسنادو پرته د ژوند کولو کړاوونو ته ځان ورکړي او له راستنولو وروسته بیرته هغې هیواد ته مخه کړي. ایران مثل افغانستان نیست که مثلا از این شهر د او شهر راحت گشت و گذار کنی. پاسگاه ها گیر میده دیگه، بدون مدرک سوار نمیکنه ماشین. برش زنگ میزدیم بیشتر روزا کار نداشت. اگه کار داشت پیسه کارشان معلوم نبود. یعنی بیشتر صاحب کارایش هستن که من در جریان هستم که کار میکنن، پیسه کارشان نمیده. د کډوالۍ د نړیوالې ټولنې له لورې د تازه خپرو شویو شمیرو له مخې په تیرو څه کم شپږو میاشتو کې شاوخوا 340,000 هغه افغانان چې په ایران او پاکستان کې له اسنادو پرته ژوند کاوه بیرته خپل هیواد ته راستانه شوي دي. پا
پدې منځ کې څه باندې 310,000 کسان له ایران او څه کم 2,000 کسان بیا له پاکستان بیرته رسن شوي دي. پدرم هم زنګ زد، مریضی هم زیات شده بود، همی کرونا کووید 19 مریضی زیات شده بود، زنگ زد بیا، به خاطر همون گیرانی هم بود نمیصرفید، هر چی کار میکردی خرجت میشد. په دې اونۍ کې د هیواد بهرنیو چارو وزارت د نوماند وزیر په مشرۍ د افغان حکومت یو پلاوی تهران ته ولاړ. د افغانانو لپاره مسؤلیت، ښه ژوند او د بشري حقونو رعایت هغه مسایل و چې د بهرنیو چارو وزارت په وینا د کابل او تهران استازو په دې سفر کې پرې هوکړه کړې ده. ماه بعدی هیئت بلند رتبه شامل کمیته ها از ایران به افغانستان و دستور ضرورت از افغانستان به ایران سفر خواهد کردند تا در عملی کردن این توافقنامه ها اقدامات بکنند. به خاطر بهترسازی امور معیشت مهاجران افغان کار خوب است. در مورد توافقاتی که میان دو طرف صورت گرفته است صادقانه باشد. ایران ته د افغان حکومت سفر د دواړو هیوادونو د ګډې پولې په اوبو کې د ایراني ځواکونو لوري د یو شمېر افغانانو له ډوبولو او د ایران په یس ښار کې د افغان کډوالو پر موټر د ایراني ځواکونو له برید وروسته ترسره شو. له دغه سفر سره سم تهران له کابل سره تر راتلونکو دریو میاشتو پورې د یو ستراتیژیک تړون له لاسلیک کېدو هم خبر ورکړ، خو د یادې هوکړې د جزئیاتو په اړه دواړو لورو له تر اوسه څه نه دي ویلي. بیا هم شراغلاس د پاکستان حکومت خبرداری ورکړی چې راتلونکي یوه میاشت کې به د کووید 19 ناروغۍ د مثبتو پیښو شمیر په دغه هیواد کې 1,000,000 ته ورسیږي. پاکستان کې تر اوسه 1,03,000 کسان په کرونا وایرس اخته سوي چې ټسټونه یې مثبت دي. دغه هیواد کې د پلان وزیر بیا ویلي راتلونکې اونۍ کې به دغه شمیر دوه برابره لوړ سي. تر اوسه په یاد هیواد کې 3,600 کسان د کرونا وایرس له امله مړه سوي دي. د پاکستان حکومت د کرونا ویروس له امله لګول شوي محدودیتونه راکم کړي او غواړي چې دغه هیواد اقتصاد بیا ورغول شي، خو بیا هم پر کرونا ویروس د اخته او له امله یې د مړه شوي کسانو په شمیر کې د هرې ورځې په تېرېدو سره ډېروالی راځي. د پاکستان وضعیت تر دې کچې جدي دی چې د دغه هیواد د پلان وزیر وایي تر راتلونکې یوې میاشتې ښایي له 800,000 تر 1,000,000 کسان پر یاد ویروس اخته شي. تقریبا 136 لوگ انتقال کر گئے 24 گھنٹے کے اندر د کورونا ویروس د مثبت پیښو شمیر ښایي د روان میاشتې تر پایه دوه برابره شي او د جولای میاشتې تر پایه د 1.2 میلیونه پورې ورسیږي. په دې منځ کې د کورونا ویروس په اړه ناپوهي او ناسم باورونه په دغه هیواد کې نورې ننګونې بلل شوي دي. ویل کېږي تر اوسه په پاکستان کې نږدې 3,000 ډاکټران او روغتیا پالان هم پر کووید 19 ناروغۍ اخته شوي دي. په تاسف سره بې وزله او بې غوره خلک لا هم باور نه لري چې کرونا ویروس شته. دوی فکر کوي چې دا د حکومت او ډاکترانو ترمنځ یوه دسیسه ده او ډاکتران ناروغان وژني، خو له دوی پوښتم که چیرې داسې وي نو تر اوسه ولې 120 ډاکتران مړه شوي دي. باید پر دې پوه شو چې حکومت په سم ډول خپل کار سرته نه دی رسولی او خلکو ته د پوهاوي په ورکړه کې ناکامه شوی دی. په پاکستان کې د کرونا ویروس له امله د محدودیتونو په راکمېدو سره د اسلام آباد د ځینو سیمو په ګډون د دغه هیواد یو شمېر برخې چې په ناڅاپي توګه پکې د کرونا ویروس مثبتې پېښې ډېرې شوې بیرته وتړل شوې. پاکستان نږدې 220,000,000 نفوس لري، خو د دغه هیواد د روغتونونو د ځانګړې څارنې په څانګو کې یوازې نږدې 3,000 کسانو لپاره ځای شته. بیا هم شراغلاس، ترکیش ایرلاین لومړنی بهرنی هوایی شرکت دی چې له شاوخوا درې میاشتو ځنډ وروسته یې له کابله ترکیه او له هغه ځایه درېیم هیواد ته خپلې الوتنې پیل کړې دي. د دغه شرکت مسؤلین ویلي الوتنې یې له ځانګړو روغتیایي تدابیرو سره پیل کړي. له دې سره مهاله د هیواد د هوایی چلند اداره بیا وایي چې ډېر ژر به د لازمو روغتیایي خدمتونو په نظر کې نیولو سره ټول داخلي او بهرني پروازونه پیل کړي. ترکیش ایر لومړنی بهرنی هوایی شرکت دی چې له شاوخوا درې میاشتو وروسته له کابله ترکیې او له هغه ځایه درېیم هیواد ته خپلې الوتنې پیلوي. د دغه شرکت مسؤولین زیاتوي خپلې الوتنې له ځانګړو روغتیایي تابعو سره پیلوي. ټیکټ یې وان می موقع بس 500-600 ډالر بود، ما فعلا به 231 ډالر کې شروع قیمت 231 ډالر است. یعنی ما تقریبا از 50% زیاتر تخفیف در نظر گرفتیم کسایی افغانایی که مخصوصا به استانبول سفر میکنن. له بل لوري د هیواد د هوایي چلند ادارې مشر وایي د دغه شرکت د کار له پیلولو سره جوخت کورنیو هوایي شرکتونو هم خپلې بهرنۍ الوتنې پیل کړي دي. در رابطه با پروازهای داخلی هم مطابق به فیصله کابینه
دستورالعمل اداره هوانوردی ملکی افغانستان تنظیم و صادر گردیده. په هیواد کې د کرونا ویروس له خپرېدو سره سم شاوخوا درې میاشتې مخکې ټولې بهرنۍ الوتنې او ځینې کورنۍ الوتنې ودرول شوې. د هیواد هوایي چلند اداره وایي ډېر ژر به کورنۍ الوتنې هم پیل شي. برېښنا شرکت وایي په کابل کې د څه باندې 312,000 هغو مشترکینو چې د روان کال په وري یا غویي میاشتو کې د برېښنا لګښتونه تر 1000 افغانیو پورې کم و وربخښلي دي. خو یو شمېر هغه کسان چې د برېښنا لګښت یې تر 1000 افغانیو کم راغلی وایي دوی خپلې پیسې برېښنا شرکت ته تحویل کړې دي. ویل کېږي چې بخښل سوي پیسې به برېښنا شرکت ته د کرونا وایرس پر وړاندې د ځانګړې کمیټې له لورې ورکول کېږي. د کلیو بیارغونې او پراختیا وزارت د 50 پراختیایي پروژو تړون د کلیوالي پراختیایي شوراګانو سره لاسلیک کړی دی. د کلیو بیارغونې او پراختیا وزارت ویلي یادې پروژې تر ډیره د اوبو د مدیریت، کوچنیو بندونو او استنادي دیوالونو د جوړولو په برخه کې ځانګړې کسوي. بیا هم شراغلس د اولمپیک له نړیوالې ورځې څخه نن په کابل کې لمانځنه سوې ده. د جون 28 د اولمپیک نړیواله ورځ ده. د بدني روزنې ریاست او اولمپیک ملي کمیټې دغه ورځ په هیواد کې د بیلابیل ورزشونو په لاره اچولو سره په داسې حال کې لمانځلې چې روغتیایي تدابیر پکښې په نظر کې نیول سوي وه. د جون 28 د اولمپیک نړیواله ورځ ده. له دغې ورځې هر کال په نړۍ کې لمانځنه کیږي. د افغانستان د اولمپیک ملي کمیټې هم د بیلابیلو سیالیو په جوړولو سره له دغې ورځې لمانځنه وکړه. د دغې کمیټې مشر وایي د سپورت پیغام سوله، برابري او یووالی دی او د هغه څه دي چې افغانستان تر نورو ورته ډیره اړتیا لري. شعار جهانی المپیک امن امان و صلح برای همه است و صلح در سرتاسر جهان است که از همه زیادتر کشور عزیز ما به این ضرورت داره و امیدوار هستیم که ورزش من نیس نماد سال در ایجاد یک سال دائمی و سرتاسری در افغانستان رول بسیار قوی و مهم خود داشته. پری ورس که یو شمیر لوبغاړو د تینس، موټر سایکل ځغلونې، بایسکل ځغلونې، ګلف او نخی ویشتنې په برخو کې سره سیالي وکړي. ځینې دغه لوبغاړي وایي د دغه ډول پروګرامونو جوړول کولی شي لوبغاړو ته روحیه ورکړي. تجلیل همچنین روزها انگیزه خوبتر را بالای روحی بازیکنها داره و بازیکنها میتونن در مسابقات آینده خود خوب بدرخشن. دغه مراسمو په پای کې یو شمیر غوره لوبغاړي هم وستایل شوه. یوونتوس په لومړۍ لوبه کې بولنیا ته په کور کې ماتې ورکړې او د سریعي سیالۍ له سره پیلېدو سره یې د میز په سر کې پاته سوی دی. یوونتوس له کرونا وایرس وروسته د سریعي سیالیو په لاړ کې په اوومه او شلمه اونۍ کې د خپلو لومړنیو سیالیو په ترڅ کې د بولنیا میلمه وه او هغه ته یې په خپل کور کې 2-0 پر وړاندې ماتې ورکړې. قدرمن لیدونکو، له تاسو خپلو ټولو تخنیکي همکارانو څخه مننه. خبري برخه پر همدې ځای پای ته ورسېده. وخت مو نیکمرغه.